Bismillahirrahmanirrahim. Previous lecture کې مونږه records چې کوم دي نو د ټیبل نمبر اوچت کړی دي خو هغه مونږ ډسپلی کړی دي فل حال په کنسول کې لکه زه چې دا براوز بټن کلیک کوم نو موږ سره په کنسول کې دا سټوډنټ نیم او کورس چې کوم دی هغه پرنټ کیږي نو دا ریکارډز حاضر سات ما سره په دې ارے لیست کې پرتی سټوډنټس لیست نن موږ د ذکر چې په دې ایریا کې به موږ سره JTable وي پای کې به روز او کالمز وي او پای کې به موږ د سټوډنټس ډسپلی کوو په JTable کې نو د لپاره چې کوم سټپس دي هغه څه داسې دي چې موږ سره ډیټا شته ډیټا بیسیکلی دا ډیټا ده په دې ارے لیست کې او دا ډیټا به زه ډسپلی کوم په JTable کې خو دلته کې به زموږ ترمنځ یو ماډل کلاس وي دا ډیټا چې کومه ده دا به زه د ماډل کلاس ته ورکوم او دا ماډل چې کوم دی د دې آبجیکټ په بیا زه JTable ته ښیم نو بیسیکلی دا ماډل کلاس به ریسپانسیبل وي هغه ډیټا ډسپلی کولو کې په JTable کې خو دا سټپ کول نه مخکې مونږ په دې خپل فارم کې یو JTable هم اډ کوو نو زه راځم او دا فارم د دې چې کوم دا ورت دی دا به لږ معمولي سیوا کړو اچھا نو JTable چې دی نارملی مونږه پلیس کو په J scroll pane کې J scroll pane کې دا فایده چې دی کې تاسو سره بیا scroll bars راځي څنګه دا scroll bar دی مون سره نو دا J scroll pane ما دې زنه اوچت کو او دې کې ما پلیس کو نو ګورو چې دا J scroll pane څنګه راځي د دې باونډز کې لږه مسله راځي دا به لږ برابر کړو نو distance from the left top او distance from the top بهرحال اوس به چک کو J scroll pane دا دی دا ما دې ځای کې پلیس کو اوس په دې J scroll pane کې د دې دلته ویو پورت نه کې به موږ JTable پلیس کو نو موږ دې ځکه وګورو JTable دا JTable دی په دې کمپوننټس کې دا JTable ما روچت کو او په دې ویو پورت کې په دې یلو ځای کې دا ما پلیس کو نو اوس هم سره بیسیکلی د JTable آبجیکټ شته خو هغه JTable کې فلحال اسم نشته که موږ سورس ته راشو نو دا هم سره J scroll pane دی او دا هم سره ټیبل دی او دا ټیبل چې کوم دی نو دا اډ کړی دی مونږه په سکرول پین کې دننه اچھا اوس دې سټپ ته راځو چې مونږ سره ډیټا شته او JTable هم شته اوس مونږ دا ماډل کلاس ډیفاین کوو بیا به دا ډیټا زه دې ماډل کلاس ته لېږم او هغه بیا JTable ته راکو نو دا لوپ زه دې نه ختموم دا کنسول کې چې کوم پرنټینګ موږ کړی دی نو د دې ماډل کلاس جوړولو طریقه دا ده چې زه به راشم او په دې کلاس کې دننه به یو انر کلاس جوړ کړم زه دې ځای کې یو کلاس جوړوم کلاس سټوډنټ ټیبل ماډل extends AbstractTableModel دا هم سره abstract class دی دا به موږ import کړو نو چونکه دا abstract class دی په دې abstract class کې به abstract methods وي او هغه methods چې کوم دي نو get row count دی get column count دی get value 8 دی نو دا methods چې کوم دي دا موږ override کوو نو زه دلته رالم او ومو ویل چې add unimplemented methods نو موږ به دا methods implement کوو مطلب څومره columns به وي په دې ټیبل کې څومره rows به وي او په کم فیلډ کې به کومه ویلیو وي
او بل خبردار چې دې کلاس ته به زه هغه مکمل سټوډنټس را پاس کوم. نو زه دې ځکه یو ارے لیست ډیکلیئر کوم، ارے لیست او دې کوسی وی سټوډنټ او دته زه یم لیټ سپوز سټوډنټس. نو دا زموږ ارے لیست شو. اوس زه د دې کلاس کنسټرکټر جوړوم او ورته وایم پبلک سټوډنټ ټیبل ماډل. دا کنسټرکټر شو او دا کنسټرکټر چې کوم دی دا به ریسیو کوي هغه سټوډنټس ارے لیست سټوډنټ او دې ته ما فعلا لیست وي. نو دا لیست به زه اساین کوم د سټوډنټس ته سټوډنټس از ایکوال ټو لیست. دا چې کوم لیست رالو دلته کوم سټوډنټس چې دلته کې رالل د کنسټرکټر کې نو هغه اساین کړل دي سټوډنټس ته. دا دلته کوم سره لوکل ویریبل دی. اچھا نو روز به سامر وی چې څومره موږ سره سټوډنټس وي، مطلب چې څومره د دې سټوډنټس یا د لیست چې کوم سایز دی. نو زه ورته دې ځای کې وایم چې ریټرن سټوډنټس ډاټ سایز. نو دا موږ سره نمبر اف روز وي. نمبر اف کالمز به څومره نو کالمز لپاره به زه دې ځای کې یو ارے جوړه کړم، یو string array به وایو او دې له نوم ور columns is equal to id دی name دی course دی او بیا موبایل دی بیا total fee دی او بیا fee paid دی. نو دا یو array واغسته. نو چې څومره د دې لینث دی د ارے دومره موږ سره کالمز وي. نو زه ورته دې ځای کې ریټرن کوم کالمز ډاټ لینث. نو په ټیبل کې به موږ ته نمبر اف روز او کالمز چې کوم دي هغه ملو شي. او د کالم نیم دپاره یو بل فنکشن دی هغه موږ اووررایډ کو get column name control space او نو دا موږ override کو get column name. نو دا چې کوم د دې پیرامیټر دی دا بیسیکلی انټیجر دی. نو دا به زه انډیکس وایم او موږ به څه ریټرن کوو دې ځای نه موږ به دې ځای نه ریټرن کوو چې کوم موږ سره کالمز دي. نو د انډیکس په بیس باندې څوک د کالم نیم ریټرن کا. د دې میتھډ چې کوم ریټرن ټایپ دی نو هغه سټرینګ دی. نو که انډیکس 0 وي نو دی به ریټرن کوي آی ډي، که انډیکس 1 وي نو دی به ریټرن کوي نیم اینڈ سو آن. اچھا نو دې سره به صرف دومره وشي څنګه د ټیبل هغه سټرکچر به جوړ شي، بره د کالم هیډینګ به راشي او څومره روز دي او څومره کالمز دي. او دا فنکشن لونګه فعلا اووررایډ کړی نه دی نو هغه چې په کم کالم کې به کومه ویلیو وي هغه به دې فنکشن سره راځي. نو دا فعلا انکمپلیټ دی دې فنکشن کې لکه پاتې دی. اچھا اوس هم سره دا بیسیکلی ماډل هم رالو، موږ سره ټیبل هم دی او موږ سره ډیټا هم ده. اوس به دا کنیکټ کوو څنګه؟ نو زه د دې بټن براوز کلیک ته رالم او زه دې ځای کې چې کوم دی نو آبجیکټ جوړوم د سټوډنټ ټیبل ماډل از اکول ټو نیو سټوډنټ ټیبل ماډل او دلته به زه د سټوډنټس لیست پاس کوم. زه د کوم کلاس آبجیکټ جوړوم د سټوډنټ ټیبل ماډل د دې کلاس او هغه چې کوم لیست دی هغه ما دلته راپاس کو او هم سره دې ځای کې سټور شو. او اوس دې ځای کې به زه وایم چې کوم JTable دی JTable ډاټ set model JTable دی نه پیژني
अच्छा دا چې کوم خدا سوري JTable نه دی just table دی table dot set model او د model کې ورته زه دا model پاس کوم ځکه چې دا table basically بر ډیکلیئر شوی دی private JTable او table نو table dot set model په model کې ورته هغه model class چې کوم دی او خولو اوس دا یو ځل رن کوو او په دې براوز باندې کلیک کوو نو موږ سره بیسیکلی کالمز رالل او روز رالل او د کالمز چې کوم نمونه دي هغه نیمز رالل پلس څومره روز رالل نو دې ځکه موږ سره 15 روز دي نو که تاسو وګورئ دلته موږ سره په ډیټابیس کې هم 15 ریکارډز دي نو مطلب according to data زوم د روز او کالمز روان دي خو اوس په دې سپیسیفیک کالم کې ویلیو ډسپلی کول دې طرف ته راځو نو دې لپاره چې کوم فنکشن دی هغه بیسیکلی دا فنکشن دی get value at نو دې کې بیسیکلی دا رو ریپرزینټ کوي انډیکس او دا the column index represent کوي او د ری فنکشن چې کوم ریټرن ټایپ دی نه object دی مطلب تاسو any type of object ریټرن کولای شئ کاغه string دی کاغه integer دی کاغه boolean دی any type of object تاسو دینا ریټرن کولای شئ اچھا نو دا لګ انټرېسټینګ دی نو فرست اف all خو به زه د دې رو دپاره به زه سټوډنټ راوچتوم نو زه وایم سټوډنټ s is equal to چې کوم موږ سره د ارې لیسټ دی هغې ته ما ویلي دي سټوډنټس دلته کې دا سټوډنټس موږ ډیکلیئر کړی او بیا هم په دې کنسټرکټر کې انیشلایز کړی نو سټوډنټس dot get at index row دا 0 وینو ته مطلب پلانې سټوډنټ ملاویږي دا شانتي on the basis of row موږ ته به سټوډنټ ملاویږي او on the basis of the column موږ به څه کوو هغه ویلیو به ریټرن کوو نو زه دې ځای کې لګوم switch او column نو کیس که کالم 0 وي نو څه به ریټرن کوو ریټرن s ډاټ ګیټ آی ډي د سټوډنټ آی ډي به ریټرن کوو چې دا کالم 0 وي نو موږ به د s آی ډي ریټرن کوو بیا که کیس 1 وي نو موږ به ریټرن کوو s ډاټ ګیټ نیم کیس که 2 وي نو موږ به ریټرن کوو s ډاټ ګیټ موبایل نو آی ډي نیم او موبایل فلحال زه ریټرن کوم دې کې لږ کار شته خو جست زه ته اوس دا ډیمونسټریټ کوم چې دا فنکشن ریسپانسیبل دی ډیټا ډسپلی کولو لپاره په دې باندې ما کلیک کو نو موږ ته آی ډي نیم او کورس ملاویږي خو موبایل ټوټل فی او فی پیډ چې کوم دی نو دا فلحال نشته د هغې وجه دا دی چې موږ فلحال د هغې دپاره کوډ نه دی لیکلی نو هغه هم پکې زه دې ځای کې ایډ کما که کیس 3 وي نو ریټرن کا s ډاټ ګیټ موبایل ښه ما لږه غلطي وشوه دې ځای کې کورس ریټرن کول دی s ډاټ ګیټ کورس ځکه چې په دې کې به کورس راځي او موبایل په دې کالم کې راځي او بیا کیس 4 دی return s dot get total fee او case 5 دی return s dot get fee paid
اچھا دې ځکه ما بریک نه دی لګولې د بریک لګولو ضرورت هم نشته دا یو وجدار چې ریټرن نه پس چې کوم دی نو دا دغه نه ایگزیکیوټ کیږي کله چې ریټرن راشي دا غي نه پس کوډ نه ایگزیکیوټ کیږي دا وایي چې دا انریچبل سټیټمنټ دی انریچبل کوډ دی نو دیتا بریک ته ضرورت نشته دلته نو دې سره ودا کیږي چې په براوز ز کلیک کمان هم ته مکمل ریکارډ راځي نو اسکو دا موږ ټیل کو دلته د ډیټابیس سره ټیبل سره سلام شو اچھا نو پهلنی ریکارډ د الی دی جاوا دی د نمبر شو ټوټل فی 10000 دی او فی پیډ 0 دی دا شانتي بیا دویم ریکارډ دی د خان دی 12000 او 0 نو مونږ سره مکمل ریکارډ چې کوم دی هغه را روان دي نو اوس د کې یو فردر موډیفیکیشن کول دی که زه یو نوی ریکارډ سیف کما خدا به زه په براوز باندې کلیک کوم نو هغه ډیټا به راځي هغه څه مسله نه ده لکه لیټ سپوز دې کې یو ریکارډ سیف کما لیټ سپوز مصطفی او کورس چې کوم دی جاوا شو موبایل شو ټوټل فی 10000 او فی پیډ 8000 او زه سیف کم نو دا سټوډنټ خو اډ شو اوس کله زه براوز کم دلته نو علاوه دا ریکارډ دلته راځي نو زه ما یار چې بجې دا چې زه دا براوز کلیک کوم او بیا راځي چې زه څنګه سیف کوم نو اتوماتیکلی دا ځای کې اډ شي ځکه چې اپډیټ او ډیلیټ باندې به هم کزه دینه سر ډیلیټ کوم نو پکای چې هغه دینه وزي بجې دا چې زه براوز چې کوم دی هغه بار بار کلیک کوم نو دې لپاره و د سیو کو چې کوم دا کوډ ما لیکلې دی دا کوډ چې کوم دی نو دا به زه په یو بیل دې لپاره په یو بیل فنکشن جوړ کړم نو زه رالم دلته په دې کلاس کې زه یو ټیبل یو میتھډ جوړوم پبلک هم کې دی شو پرایویټ هم کې دی شي void refresh JTable او موږ سیمپلی سوکو دا چې کوم کوډ دی دا دې ځنه کاپی کو بلکې دا دې ځنه کټ کو او دا دې ځای کې پیسټ کو او زه اوس د دې ځنه دا فنکشن کال کوم refresh JTable اچھا سیملرلی چې کله یو ریکارډ سیف شي دې ځکه کوم ته پته لګیږي چې یو نوی ریکارډ اډ شو نو زه به سو کوم هم د ریفرش JTable بدل ته کال کوم پیله نو دې سره به کیږي دا چې دا ډیټا چې کوم ده چې څنګه ریکارډ انسرټ شي دا ډیټا به ډسپلی شي براوز می کړنه دا سره شپږ ریکارډز د ډیټابیس نه رال اوس یو بل ریکارډ اډ کوم لیټ سپوز اجاز دی کورس چې دی نو هغه پایتن دی موبایل چې کوم دی نو هغه something random number شو total fee 8000 fee paid 0 نو چې دا زه څنګه سیف کوم نو زموږ د JTable به سره هم ریفریش شي دا وی دا وم نمبر ریکارډ دلته رالو او دا ما اوکې کو اچھا اوس نیکسٹ سټپ دا دی چې زه دلته نه کم دغه باندې کلیک کما په کم ریکارډ باندې نو هغه ریکارډ چې کم دی هغه ریکارډ راشي او په دې JTable کې دی سوري په دې ټیکسټ فیلډز کې دغه ډسپلی شي دا غي نه پس به کې بیا زه مطلب چینجز هم پکې کولې شم کزه صاحب لیټ سپوز دا اجاز خان دی نو دا به زه اجاز
خان وکما او دې ځنه ودا ز اپډیټ کما نو موږ سره به ریکارډ کوم دی په ډیټابیس کې به اپډیټ کیږي او ډیلیټ باندې بس کیږي دا ریکارډ کوم دی دا به ډیلیټ کیږي نو د JTable کلیک چې کوم دی دا به ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې ډیسکس کوو نو چې دلته زه کلیک کوم دا ډیټا به موږ دلته ډسپلی کوو او سری په اپډیټ یا ډیلیټ کې به یو اپریشن چې کوم دی هغه به پرفارم کوو نو نن جست موږ ډیټا په JTable کې چې کوم دا هغه ډسپلی کا